السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو قدرمن او ریدون کو کچری استاسو د فیسبوک آئی ڈی سره استاسو د پروفائل سره دا رقم استاسو د فیسبوک ملګری ټیگز لګی مطلب تاسو خپل د فیسبوک اکاؤنٹ تلاشی تاسو په لازمی په خپل فیسبوک اکاؤنٹ کې دا رقم د نور خلکو پوسټونه کتلی وی یعنی دغه ته ټیگز ویل شي ټیگز مطلب د نه خلول کله چې دا رقم زمونږ د فیسبوک ملګری دا رقم یو پوسټ کوي نو زیاتره ملګری داسې وی چې کله هغه هغه پوسټ کوي نو زمونږ د آئی ڈی سره ټیگز کی کله چې هغه ټیگز کینو بیا زمونږ پوسټ چې هغه کوم پوسټ وی هغه زمونږ د فیسبوک په اکاؤنٹ کې هم ښکاری نو کچیر تاسو دغه پریشانه کړی نو پریشانه کېدو ته ضرورت نشته ځکه چې تاسو داسې یو اسانه او یو سمپل طریقه درښیم چې تاسو ډیره په اسانۍ سره په خپل فیسبوک اکاؤنٹ کې دغه د ټیگز آپشن بندولی شي بیا بس تاسو د فیسبوک اکاؤنٹ سره هیڅوک ټیگز نشي لګوي هر څومره هم چې کوشش وکړي نو قدرمن اوریدونکو ډیر زبردست معلومات یې ډیرو ملګرو غوښتنه هم کړې وه نو مهرباني وکړئ زموږ سره تاسو ویډیو طرفه یې وګورئ ځکه د ویډیو کاپي مهمه کاپي تکړه کاپي خوندوره ستاسو لپاره ډونټ سکپ ویډیو نو ډراما نو کلک بیٹ اونلی ټیگ تو ویډیو شروع کوو قدرمن اوریدونکو دې لپاره به تاسو خپل فیسبوک تر شي خپل فیسبوک بانه کړئ کله تاسو فیسبوک آن کوس تاسو په فیسبوک کې هغه آئی ڈی آن کې کوم چې غواړئ تاسو په هغه کې د ټیگ آپشن بند کړئ نو کله تاسو هغه آئی ڈی آن کړئ بیا به تاسو د کونج کې دغه درې لائن ښکاري تاسو به سمپل په دغه درې لائنونو کلیک کړئ کله تاسو په دغه لائنونو کلیک کړئ بیا به تاسو لاندې راشي کله تاسو لاندې راغلئ قدرمن اوریدونکو نو دا رقم چې کله تاسو اخیر لاندې راغلی بیا به تاسو ته ښکاري سیټنګ اینڈ پرایویسی تاسو به سمپل پر دغه سیټنګ اینڈ پرایویسی کلیک کړئ بیا تاسو ښکاري سیټنګ تاسو به سمپل پر دغه سیټنګ کلیک کړئ تاسو خپل د فیسبوک دلته ستاسو سیټنګ آن شي کله تاسو دغه سیټنګ آن شو ستاسو سیټنګ به لږ بدلون لري ځکه چې ما سیټنګ کې لږ بدلون راغلی کله تاسو خپل د فیسبوک سیټنګ آن شو تاسو به دغه رنګ انټرفیس راوړي بیا به تاسو لږ لاندې راشي تاسو په دې سیټنګ کې پروفایل اینڈ ټیگنګ پیدا کړئ زه تاسو ښکاري قدرمن دغه ځکه زما لیکلی پروفایل اینڈ ټیگنګ تاسو به ښکاري ستاسو فیسبوک په سیټنګ کې به هم دا موجود وي کله تاسو د پروفایل اینڈ ټیگنګ راوړو تاسو به سمپل پر داسې کلیک کړئ څرنګه تاسو په دې داسې کلیک قدرمن اوریدونکو دلته به داسې انټرفیس راوړي مطلب د پروفایل او ټیگنګ سیټنګ موږ ته راوښتو کله تاسو داسې یو انټرفیس راوښتو قدرمن اوریدونکو نو دلته لیکړی ویو اینڈ شیئرنګ دغه ولې چې کوم لیکړی بیا دغه نه لاندې لیکړی هو کین پوسټ آن یور پروفایل مطلب وایي ستاسو په پروفایل باندې څوک پوسټونه کولی شي نو تاسو به سمپل په اول وار په دغه کلیک کړئ نو زموږ په پروفایل باندې ستاسو په هغه دغه فرینډ وي مطلب ستاسو مخکې به ستاسو ملګرو ستاسو په پروفایل باندې دغه ټیکس لګول نو ستاسو په پروفایل باندې دغه پوسټونه کول تاسو به اونلی می کړئ اونلی می مطلب صرف زه په پوسټ کولی شم نور ملګری به پینې شي کولی نو تاسو په دغه اونلی می باندې کلیک کړئ لاندې به اونلی می سلیکټ کړئ په دغه به کلیک کړئ بیا قدرمن دغه دویم نمبر چې کوم لیکړی هو کین سی وداؤٹ ادر پوسټ آن یور پروفایل نو تاسو دغه اونلی می کړئ زه تاسو هر یو ترجمان شم کولی ځکه چې بیا ټایم ډیر اخلي تاسو کله دغه باندې دغه دویم نمبر آپشن کلیک کړئ تاسو بلته راشي تاسو په ښکاري اونلی می کچیر تاسو دلته اونلی می نه رختو نو بیا به تاسو سی مور کاری تاسو سمپل په دغه سی مور کلیک کړئ او دغه به اونلی می کې دغه دریم نمبر آپشن باید څه وکړئ دغه باندې داسې کلیک کړئ او دا به تاسو داسې بنه کړئ کله تاسو په دغه دریم نمبر آپشن کلیک کړو دلته به تاسو نو او یس راړوي تاسو په سمپل په دغه نو کلیک کړئ بیا به تاسو لاندې ښکاري ټیگنګ دغه څلورم نمبر آپشن دغه به اونلی می کړئ داسې به پرې کلیک کړئ او تاسو ښکاري اونلی می تاسو په سمپل په دغه اونلی می کلیک کړئ او بیا تاسو ښکاري قدرمن د پنځم نمبر آپشن په دغه به کلیک کړئ او دغه به تاسو اونلی می کې ستاسو پاکې به پرنټ سلیکټ وي تاسو په بری اونلی می کلیک کړئ دا اونلی می به سلیکټ کړئ بیا تاسو لاندې ښکاري قدر شپږم نمبر آپشن ریویوینګ تاسو په سمپل په دغه ریویوینګ کلیک کړئ ریویوینګ مطلب دا او چې تاسو د فیسبوک په اکاؤنٹ کې مطلب ستاسو فیسبوک اکاؤنٹ سره څوک ټیگز لګوي نو هغه به تاسو ته ریویوینګ کې راځي مطلب تاسو ته به راځي چې دا کس تاسو د فیسبوک په اکاؤنٹ باندې ټیگز لګوي ستاسو پاکې به دغه آپشن بند وي تاسو په داسې کلیک کړئ دا بټن به آن کړئ دغه شپږم نمبر آپشن بیا دغه اووم نمبر آپشن چې کوم دی ریویوینګ وټ ادر پروفایل دغه سره تاسو پروفایل کتلی شي دغه کې دومره څه نشته بیا د اخرنی چې کوم آپشن دی اتم نمبر ریویو پوسټ یور ټیگنګ اینڈ بیفور د پوسټ وی اپیر آن یور پروفایل تاسو به سمپل پر دغه کلیک کړئ او ستاسو پاکې به دا هم داسې آن آف وي تاسو به دا داسې آن کړئ یعنی کلاو بی کړئ نو اوس چې ستار څوک ستاسو فیسبوک آئی ڈی سره مطلب ټیگز لګوي هغوی به هغوی معلومات به تاسو په نوټیفیکیشن کې راځي چې دا کس ستاسو فیسبوک پروفایل سره اداره کوم ستاسو آئی ڈی سره ټیگ لګوي که چیرې تاسو غواړئ هغوی ته اجازت ورکړئ نو بیا به هغوی ټیگز لګوي که چیرې تاسو اجازت ورنه کړئ نو بیا به هغوی ټیگز ستاسو د اکاؤنٹ سره نشي لګولی او که چیرې ستاسو د فیسبوک اکاؤنٹ سره څوک ټیگز هم لګوي صرف تاسو ته به دغه ټیگز کاری نورو کسان ته به ستاسو ټیگز نه ښکاري مطلب ستاسو اکاؤنٹ ته راشي نو هغوی ته به ټیگز نه رړوي نو قدرمن اور دغه شارټ معلومات ډیر بهترین معلومات که چیرې ویډیو خوښي مهرباني وکړئ زمونږ دا ویډیو د سره لایک کړئ که چیرې غواړئ تاسو زمونږ دا رقم نورې ویډیوګانې ترلاسه کړئ نو مهرباني وکړئ زمونږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ ما به د دې ویډیو په کمنټ کې خپل د چینل لینک درکړی وي تاسو په هغه لینک باندې کلیک کړئ زموږ د یوټیوب چینل ته راتللی شي نو همیشه لپاره موږ په دعاګانو کې مه هیروئ د خدای پامان.